چې عام شنو اوس معنا دا وکړه وما او هر هغه شی او هلا دی وی او هلا خو په لغت کې په معنا د زبانی شته ما لغوي وکړه کنه او هلا هلال احل الصبي ماشوم چې پیدا شي چغه وي هلال میاشت د اولې دویمې درېمې که نه خلکو ته چغه وي قدر او خطا قدر او خطا ځکه ورته هلال وي پرون مونږ ذکر کې وې چې حاجي صاحب حاج نه تلی حرام یې وتړو وایي دا تلبیه په زوره ووایه نو لبا سره تم تعبیر کېږي او احل سره تم تعبیر کېږي دا ولې ځکه چې چغې وي که نه نو د دې معنا لغوي څه ده رفع صوت دی آواز پورته کول نو دغه معنا لغوي وکړه لغت نه اختلاف نشته دی پکې اصول د تفسیر نه په دې کې اختلاف نشته دی نو ته ورته ولې تحریف وایه نو بنا په دې چې وما اهل به لغیر الله هر هغه شی چ هغه باندې आवाज پور تکړې شو د پار د تقرب د غیر الله دا به حرام دی علت هم دې کې دا دویم چې موږ ذکر کو هم هغه علت پکې ده ولګ عموم پکې راغی البته صرف سار وو د ټول پکې داخل شو چې د الله نه علاوه یو شی دې د بل چا په نوم نظر کړو دا حرام شو دا یو معنا پکې راغلی مدی کی سراغ لو منظورات لغیر اللہ نظر لغیر اللہ جو تو نظر دا غیر اللہ دا حرام دے ولی حرام دے زکا النظر عبادت فقہا ولا دا علت بیانی نظر عبادت تے اول عبادت لغیر اللہ تعالی کفر و شرک دی مکی کی میں ان کنتم ایاہو تعبدون کا کتم واحد یہ نو دغ کار کا وقت نو دل علت دا ذکر کړی دی نو دا دا بریلیانو دا ناپوه خلک شیگان وغیره دا ورپسې راپورته شو چې دا خو م تحریف وکړه دا تفسیر خو چا نه دی کړی دا تا کوم ځای نه وکړه نو دې وجه نه ماته هغې فتاوو کیم او تفسیرونو کیم او دا مستقل کتابونه الحدیث علماو دیوبند علماو سره دې کې متفق دي چې دلته تفسیر هم دغه دی ادا تحریف نه دی دا معارف القرآن یا دا نور چې دی ټول هم دلته دا معنا کړې ده چې هم دا معنا ده او هغې مناسبت سره مې بیا تفصیل کړی دی چې دا معنا دی تحریف نه دی کړی مفسرینو دې وجه نه دغه یو معنا کړې ده چې هغه واقع کړو تفسیر بالمثال چې ورته مونږ ویل انور الفاظ عام دي علت هم موجود دی معنا لغوی نم پکې څه روګردانی نشته دی اصولو د تفسیر سره برابر دی او که خامخا په تندر راغورځېږي نو هغې مناسبت سره مې بیا ورله نصوص را نقل کړي دي ډېر زیات چې مفسرینو خو دا خبره هم ورپسې کړې ده خو چونکې څلور ځایه کې ماته سوی د آیت کریمه ذکر دی نو چا دلته ذکر کړی چا سوره مائده کې ذکر کړی چا سوره انعام کې نو چا سوره نحل کې نو ته چې دلته حواله ورکې دی ورپسې دی خو نشته هله کنه بل ځای وګوره کنه تفسیر کې دا یاد ساته چونکې چاپی مختلفی دی وجه نه علما په تفسیر کې حواله نه ورکې چې فلان کې صفحه او فلان کې جلد ځکه تفسیر خو معلوم شی چې دغه آیت لاندې هغه راوړه وکنه او که چته داسې مسلې چې عامه مسله ده تفسیر سره تعلق نشته دی عالم توردن کړی نو بیا د هغې صفحه په کار دی جلد او صفحه نور عام تفسیرونو کې حوالې دې وجه نه علما نه ورکوي چې هغه آیت لاندې وګوره نو که دا آیت یو ځای کی خو یو ځای بوي او که نه مختلفو ځایونو کې نو وګرځه که نه ده ځان لږ ستړی که دې باب کې دې ته وایي باب د تحقیق نو قرطبی ابن کثیر نور مفسرین ولدا بیا نور
امثال ذکر کړی دی فقهاو ولا غ ذکر کړی دی فقهای احناف دې مسله کې خو کوشش کړی دی په دې کې کټین ګولار دی چې نظر لغیر الله دا حرام شی دی دا کار حرام دی او دا شی حرام دی نو په هغه مناسبت دته شامی یا د فقهای احناف نور عبارات نن ډیر را جمع کړی دي سیوطی وغیرہ دی ټولو دغه سی ویلی دی چې نظر لغیر الله دا حرام دی او دا کار حرام دی دا شرک دی او کفر دی قرطبی ولا هغه واقعه راوړي ابن کثیر څه نور واقعات وړي دلته د امالی وغیرہ حواله مې ورکړې چې علي رضی الله عنه دور کې کوفه کې دغسې دوه شاعرانو مقابلې شروع کړلې او فلان کې ځای کې به سلو خان لاله اوس به دې پته ولګي سلو خان خو ځان ته څه وایي که نه کوفه والا چې خبر شو هزه ایله به نن په غوښه ماړه شو خان ټول روان شو علي رضی الله عنه چې خبر شو چې داسې چل شوی دی خلکو ته یو تن لړ نه شه او د دې غوښې خوراک حرام دی ځکه چې دا په ما اوهل به لغیر الله کې داخل دی دا تفسیر خدا هغه دی نورو مفسرینو سره بیا ډېر امثال ذکر کړي دي چې دا یې ویلې ویلي پخوا چې دا بادشاهان به چته تلل که نه نو دا بعضې خو چېره بادشاه به څنګه خوشحاله وم نو چې په کومه لار به بادشاه ورتېرېده کم کلي به مخې ته راتلل نو هغې به په دې لار باندې څاروي ذبحه کول د بادشاه د ضیافت دپاره نه د هغه تعظیم دپاره به یې ذبح کوله نو بادشاه به نه خوړ خو به نېغ روان او دې خلکو به بیا ځان نه خوړل فقهاو دغه مثال کې ذکر کړی چې دا اوهل لغیر الله دا هم پکې داخل دی هلته قرطبي وغیرو له یو بل مثال ذکر کوي چې دا ماشومانو دا فطرتي خبرې دي دا ګوړی له بهی که نه دې وجنه شریعت اجازه هم ورکړی دی چې زه ماشومانې دي ګوړی له بهی نو له بهی دي څه باک نشته دی دغلته د تصویر اجازه ورکړل شوی دی بعضې قمقلي په دې نه پوهېږي هلته دغه کو بوت وته وای کو تصویر وته وای ماشومانو اجازه ورکړه زیلا به وای څه باک نشته دی عائشې رضی الله عنها روایت دي د باب کې نور هم شته دی د امام بخاري چې صحابه وو عادات را نقل کوي چې د ماشومانو باندې به روجي نیولې نو چې ماشوم ته به وې روجه ونیسه د پاره د تربیت نو چې به وږی شو خوراک به غوښتو نو مونږ به له لعب د مالوچونه جوړ کړو دا ګوډی موټی به مو له مالوچونه برابر کړو چې بچی دې څه لبې کوه او روټۍ دلته تیار وي په دې به مشغولول نو دا ماشومانو ته اجازت دی اگر چې د زیرو عیشي دي حدیث کې راځي عائشه رضی الله عنها رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په سفر تللی وو نو خو ماشومه وه که نه دا بل حدیث کې مرایي چې جهیز کې وسره خپلې ګوډۍ مرا وړې وې هغه د لبو سامانونه وسره را وړي وو د بعضې قمقل وي حدیث باندې اعتراض کوي که نه نو په حدیث اعتراض کوي چې جی دا دلته راوي خطا شوی دا د نهو کالو دا د نولسو کالو وخت خو دا راوي باندې وه هم راغلی د نولسو نه نهه جوړ کړي دي چې شپاړسو کالو کې کویتن کړله او نو له سوکالو کې وعده کړل نو یذل ته بوسکه چې د نو له سوکالو یو ګډه لبې ښه دا د حدیثونو خبر نه او د منکرینو حدیثو د اعتراض جواب نشي کولای دا کار وکړي هلته دا کار ولې کوي دا خو خپل خپې په خپل راځي نو دا حدیث نه به جواب وکړي چې زره او راوی باندې و امر راغلی ته بیا سکه اغه ما شومانی برات دی احمر ګری ای بوزه لبی کولی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې براغ دی بو تختې دی دا ما شومانی داسې نو رسول الله هم سفر باندې ته ما ځنه ګډه جوړې کړې نو چې مې کتل دا لري چراغ نو چراغ ما په پرده راواز ولا چې ځنه جوز غصه شي راته ما ته ویل لري کته دا پرده نو چې پرده مې ته لري کړل اسمه پکې جوړ کړو
او اسلمي وزرم جوړي کړي ما ته وی عائشه ته په کیسه شه ده او ډېر طبيعتي سره مو کنه وی ما وته وی چې دا اس ته کنه ني ما ته وی چې دا اس خو ما وزري نه دي کړتي دا اس کوم ځنه وزري راغلي وني ما وته وی چې تارا ته ویلو چې د سليمان السلام د اسونو په وزري نه بس بیا غلي شکا نو دا ګډیانی لګو دا فطرت ته او شریعت په دې مناسبت اجازه ورکړې چې دا دې لپاره تربیت ده سبب کور وی ماشومان بکی خودته چلی ځکه کنه دی وجنه دا شریعت اجازه ورکړې ده چې زه له بوي سبب نشته ده بیا به کې ودونم کوي کنه راځي دا ګډه واده ده نو دا ودونه چې کوي دا زمون ماشومان دغه ځکه کله چړې پلي وغیرہ دا زونه وروړي کنه په خو دا اوس خدای نور څه پاپړې مخپړې راغلې دا به پکې دا به ولې مم و پکې نو قرطبي وغیرہ بعضې پکې د مترفینو اولاد وي مالدارو خلکو نو هغې به پکې ګړې بیزې بلکې اوښان به پکې ذبح کول د ګوړې په واده کې داسې مست هم پکې شته چپلار ته بابا نن د ګړې واده نه سره کاغه بده زده پلان کې وخزا باکه غوا غوي و غیره زباکه کړي دا چرګان خو په کې زباکه و تفسیر قرطبوي دا خوراک حرام دی ولی دا اوهل لغیر الله به کې داخل دی دا خو د ګړې د پاره کړي نه خو بوت ته کنه دا ډیر امثال نو له دغه سره نقل کړي دي چدا کو معنا کو چاکړه دا نو دا تحریف نه ده خو مفسرینو بل ځای کې دا شی ذکر کړي تا ته پته نشته تا د غیو معنی ذکر ته دا تحریف دا تحریف نه ده دا فقهاو ذکر کړي دا معرف القرآن والا هغه وی کو ته دا وې چې ما هل به لغیر الله د غیو معنی ده چکم دربارونو کې زبکی کې نور سوره مائده کې بیا سکه حال تو سره ولا انصاب ویل دي نو بیا تکرار جوړیږي ډیر خسته باس هغه کړه دی مقام کې نو دا تفسیر صحیح تفسیر دی دا تحریف نه دی معنا عام ابو غصه ده بیا حسین رحم الله پکې وسلورم هم ذکر کړی چې راش حاصل خبر خوروانه شولا ناغوی ما عام شول نو کلمه م بک داخله شولا او هله په خپل معنا شولا او دا لغیر الله خو ما غزړه معنا ده ناغه سلورو معنا کوي چې و ما هر هغه کلمه او هله به لغیر الله چې आवाज پورته کړې شو پاغه باندې د پاره د تقرب د غیر الله دا کلمه حرامه ده دا خو شرک شکنه چته وه داشه می د بابا په نوم نظر کو نو دا کلمه دې حرام ده دا کارم حرام دی او دا شرک او کفر دی نو دې کې دغه یو اشکال وو خو اشکال دفو په دې طریقه باندې کوي چې دا خو فقهاو ګورا مفسرینو بعضی ذکر کړی خو بې ځایه ذکر کړی دا خو تحریف نه دی مشکل پکې بیا د هندستان کې یو بوډا هغه جوړ کړ چې هغه د مولا نوار مولا یو ښایسته کتاب یې لیکل مولا نوار په اصولو د فقه کې نو لګیا یې اوږد کتاب یې لیکلی بیا وی وهنشأت التفصيل فراجع تفسیری التفسیرات الاحمدیه تعریف من سودائی و مخ چه چه تا کتاب بانده ممی حوالاو که تک نمائی چه تا کتاب بوسیم پیدا کن گرزیدم چه دا بسیم دیر بی عظیم تفسیری حقا دا دینا بولو که ده یو جل که ده آموز چاپ شوه ده تفسیرات احمدی و توی دا مولا جیون نو آل تا دی آیت لانده وی مسئله ذکر کرده بیا وی دا چې کوم د درگاونو باندې زبکیږي فحلال طیب او حلال پاک دی خو زبا خو نشته
ولې دی وبند علماء دا غینه جواب کړی دی تفسیرونو کې هم کړی دی او د فتاوو کې هم کړی دی چې نه دا قول دا غنه خطا دی چا یې څه تعویلات کړی دي خو بهرحال ټولو مفسرینو روستانو چې دنه روسو راغلي دي اردو کې تفسیرونه دي هغه ټولو ویل چې دا خطا قول دی دې له هېڅ اعتبار نشته ملا دې خطا چې نو څه چلو شو ده په تحلیل او تحریم دا خو دا مخکې دا خبره دغه روانه ده چې د ده په تحلیل باندې حرام شی نه حلالېږي دې حرام الله وفرمه انما حرم دې خطا شو خطا شوی دی په هغې مناسبت باندې ماتې انسان دې خطا کېږي ابن باز رحم الله دا کتاب التوحید شرح فتح المجید پای کې دا مسله ذکر کړې ده وروستو فوایدو کې ابن باز رحم الله ویلي دي دا کار حرام دی دا شرک دی خو چې دا کم شی د منظور کړی دی نو دا حلال دی همدغسې خبره هغه هم کړې ده هغه ولې څه دلایل بیا ذکر کړي دي نو هغه مې دلته ذکر کړی چې خطا شوی هم خطا شوی داسې نه چې زما دا نه خطا کیږي استا دا خطا کیږي خو دواړه خطا شو که نه بعضې ملګري قمقل وینو چې دا حلال دی لکه ولې ابن باز ورته حلال ویلي ښه ظالمه قرآن خو وایه که نه قرآن ځان پوهی کې ښه د هغه په تحلیل خو دا شی نه حلالېږي ښه وای نه هغه دلیل ذکر کړی نو دلیل خو تاریخ دی ښه تاریخ تاریخ دی هسه واقعات ذکر کړي د هغې شل احتمالات دي خو د ټولو نه لویه خبره دا ده چې تاریخ دی د هغې سند خو نشته دی کم اسانید چې دي ټول منقطع دي او ضعیف دي نو ضعیف څه شي زه درته تحلیل کوي اصولو د دین نه خبر نه یم نو دا دواړه خطا شوي دي چې دې ته حلال ویلي دي هغې وی کار حرام دی ځکه نظر له غیر الله دی خو دا منظوره حلال وي د هغې پکې څوک ګناه ده نه نه دغه مرداره ده نو دا پکې بعضیو اشکال جوړ کړی او دغه اشکال په دې طریقه به دفع کړي دې ته تحریف وي خاص کر دې بریلیان خو من استور راکې وی چې معنی موږ وکړو چې وکړي شو زه خیر دې وي خو سبا کې نشته دی دغه مخ کې سره دا تفسیر القرآن بالقرآن دا د دې مسلې وضاحت یې کړی بلته سورې محمد کې افلا يتدبر القران ام على قلوب اقفالها دغلت ویلی دا دوال مسائل ډیر خسته تفصیل سره تقریبا عثمان ییر دی چې او یاد کو اتیا صفه په دې لیکلی دوال مسائل حل کړی دي چې مسله د اسماء او صفات را او مسله د تقلید دا دی الته حل را وستل نو به په کې دا خبره کړی چې تقلید د عذر په وخت کې جائز دی او داسې دی لکه دلته الله فرمایلی چې انما حرم دا محرمات دي خو چې ته مجبور شوې فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیه نو داسې نه چې بس هم بابا دربار کې دې کډه واچول چې مړه سم تیار شی راځي او الله ویل چې وږې نو خوره بل خوا نه ځې نو په دې خو چا قول نه دی کړی چې په دې نه دی کړی خو په هغې هم نه دی کړی که نه دا ورسره درېیم ربط شو ما قبل سره دیوله مثال کې راوړی دی ان الذين یکتمون سره معغه مسله بیا راوړي خو دلته نوره واضحه کوي چې ته د داسې مسلو کې اطمان کوي دا د پټولو مسلې دي او هغه بینات او هدا دپاره به دا مثال هم شي چې داسې واضحه مسایل چې قرآن کریم دومره وضاحت سره ذکر کړي او ته دام وایه لکه مه بیانوه او دین اختلاف جوړېږي جوړ دي شي که نه ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب دلته من سره ټول کتاب ورو ځکه هلته موږ هغه کتاب دی سبل څه خو نه دی بشکه هغه کسان چې پټي هغه چې الله نازل کړی چې دا کتاب دی اولې پټي هغه زوړ علت د یهودیانو هغه رامعات کوي چې کتمان مو خلک دې د پاره کوي نو بل څه شی خو نشته ویشترون به ثمنا قلیلا
او اخلی د دې په مقابله کې دنیا لگا دا مثلا مالته ذکر شو سمانی قلیل څه ته وایي نو دا فعل شو فعل قبیحه د دې جزاء وګورئ اولئک ما یاکلون فی بطونهم الا النار دا کسان ناچی پخپلو خیٹو کے مگرور معنی سبب چھ دا حرام دے اخوڑل کنا اشتراب الایات دے اخوڑلا نو دا دا زشل کہ اور دا جہنم دے خیٹی تا دن لکا اتوی ذکر دا سبب مراد تے مسبب دا علائق دا مجاز دین الانوار کی وی بھی نو کلا کلا سبب ذکر شی مراد تے مسبب بھی کلا مسبب ذکر شی مراد تے سبب بھی دا آخر تے چلی دا حرام پدی طریقہ واچول دا سبب دے دا پار دا دخول جہنم نو ما یا کنونا فی بطونیم الا النار نا چی پخپلو خیٹو کے مگر اور دے واچو نو سمانا شولا اور خو مسبب شو کنا او دا حرام دا ولی سبب شو نو ذکر دا مسبب دے و مراد تے اصل کے سبب دے چھ حرام شے دے خو حاصل معنی دا شو کنا نو دیکھے با کمال دائی چھ دے و سر حکم امرو لے دے و جنہ دا لاری اختیار ملا حکم و سر آگے چھ دا شے خوری اور دا جہنم تا بزی حاصل دا شو دے یو سزا شو لے دوے مو گو رخ وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ دا صفت دا اللہ دا خمک کی من ذکر کو رستو سور عراف کے را روان دے چا اللہ خبری کئی کڑیم دی وسم کئی او قیامت کی بم کئی نو قیامت کے بعد اخبر و بندگانو سر کئی دا پکی یاد ساتے ہیں قرآن خبل دا آگے امثال ذکر کردی دی چی سنگ خبری بکی جنتیانو سر بسنگ کئی جہنمیانو سر بسنگ کئی بعضی معتزلہ وغیرہ دینا منکر دی چی نا اللہ خبری نکی نو دلتے خو نفی اکرا لکن اور اس تو قرآن وی چی نا خبری کئی جہنمیانو سر ہم کئی سور عراب کی بعد آگے امثال ذکر چی احادیث دی باب کی دیر دی جنتیانو سر خواست مشتے ہیں نو دلتا بو سر قید لگے نفی دا قید تا متوجہ دا معنی لا یکلمهم اللہ یوم القیامت کلام الرحمہ اللہ پاک بو سر دا رحمت خبری نکی دا غضب خبری خوب کی بو سر دے دوے مسزاش ولا دریما ولا یزکیہم انا بد دی تزکیہ کی مخکمه تو یو تزکیہ دنیا کی دا چې رسول تزکیہ کی په کومه طریقه وا او دا تزکیہ د اخرت ته دا الله ځان ته نسبت کو چې دا تزکیہ الله دی دا غا تزکیہ د نفس وا دا غیم معال سو گناہوں نہ پاکول دا دل تم تزکیہ دا گناہوں نہ پاکول دا حاصل خود دیم دارے چاہاں نفس اسر پاک شی کنا خو آگا یو طریقہ وا آگا عمل کولو آگا دے اصل کے جزا را نو معنی دارے چھ دنیا کے تا دخپل زان تزکیہ نہ دکڑے آخرت کس تا تزکیہ نکی اللہ جزا من جنس العمل بشی نو آل تا تزکیہ سنگا دا چھے تو گناہنگار لڑے نو یو تزکیہ دار ہے چھے تا تستا عمل نبا اوتری نو کہ بالفرض نیک اعمال دے زور و روپ دے بدو باندے نو اللہ بوئی زدے نیک اعمال تے گورا دا بدو تا ختم کیا نو آگا خواہ اعمال دے پدے بدو غالب شنو دے سرے تزکیہ والا اکرل دا یو طریقہ دا دویمہ طریقہ دانا چھے سوکو اللہ سفارشو کی خواہ نبی ولا سفارش کی عالم ولا کی بچے دے یا بل سو کم دو شفاعت چو روز تو قرآن دا آگے ذکر کی احادیثوں کی تفصیل کرے ملائکم کی
نو دا دویمه طریقه تزکیه دریمه دا دا سوره نساء کی ویخه چې ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. الله د خپل رحمت په تقاضا باندې وتی زمړه معاف میکړلې اسی معاف کیخه. نو دا پکې دریمه طریقه د تزکیه ده. او سلورمه دا ده چې لکه دا چرګ سړی ذبح کړي کنه، یا د کویټه کې دغه علاقو کې ټول ګډ چیلې وغیرہ چې ذبح کړي دا کلمی ملمی تی وباسي سرمن تی نه وباسي تنور ته ورکوس کړي، ناوې اختې مې اختې ته اوسېږي سرمن هم پاس لږ اوسېږي او نوره پاتې شي بس بیا یې پخې. پخوا به دې کورونو کې هم داسې اوس خو زنانه ځان نه کړي چرګ نه بیا هغه بڼې لرې کړلې، لږ لږ به پاتې شو نو په اور به یې واچو بس هغه به اور سره پاک کړه. نو دا الله دا ور سره بیا پاکی دا تزکیه دغه سلورمه طریقه ته موږ ویلو کنه. دا تزکیه په دې طریقه ده اور ته داخل کې چې پاکی کی د دې ګناهونو، نو چې څومره الله خوښي دا غي ګناهونو مناسبت سره به اور کې اوسېږي بیا به روباسي. دا ټول تزکیه دي او طریقې جدا جدا دي حاصل یو دي. نو ولا یزکیهم دغه معنی شو چې دا تمه مزاته چې زلک به مې وکړی او بیا به مې جنت ته داخل کړي، دا شی نشته ریښه تا او داسې ګناه نه ده کړی. ولا یزکیهم او لهم عذاب علیم. نو یاکلون فی بطونهم النار دا یو سزا شولا. ولا یکلمهم الله یوم القیامه دا دویمه شوه. ولا یزکیهم دا دریمه شوله. ولهم عذاب علیم دا څلورمه شوله. سلور سزاگانی و تپدی کتمان ملاوی گی بیا مزید گو رخ چه دا ویشترون بی سمن خلیل دی چه تلی ستو روپے پدی ختم اغسطی وی زکا اللہ دا سرا گیر کر وی نا نمرا دا گناہ دا خواب دمرا ندا چه دا غیر دا وجه سر اللہ دا کار کئی تراشا دا بلی اشترا دا دا اشترا وضاحت کئی خواب اولئک الذین اشتروا الضلالة بالهدى دی کسانو اغسدا گمراهی په بدل د هدایت. دمر لویا اشترا کړی دمر لویا بیع کړی دا نو انته او تقلیل وی او قلیل خو مخکې موږ وضاحت کړی دی کنه دی دمر غټ بیع تم الله لګوي ځکه دا کم شی چې تا ورکو دا خو ډیر قیمتي دی کنه او چې کوم اخلی هغه هیڅ نه دی نو قلیل ورته په دې مناسبت وی بل مزید وضاحت والعذاب بالمغفره نو دا به هغه نار غوندې شي ښه چې دا اشترا دا سبب دی د عذاب دپاره او عدم اشترا مغفرتو نو والعذاب بالمغفرته اغست دے خوکڑ دے عذاب پا مقابلہ دا مغفرت کے بخنہ کیا مروی خیر دے عذاب دے را کی خدا بخنہ چے دکھنا وی دا میں ندہ خواقہ خواقہ نو اللہ ویستا نو خواقہ نو تا دنیا کی غرزہ ولی وا اس مانا ولی غواری نو فما اصبرهم علی النار فیل تعجب دے سن اشنا صبر دے دپنے اور باندے اور باندې صبر کی او خېټه نشي صبر ولې دا فعل تعجب دی مخکې مونږ وې چې الله تعجب نه کوي مونږ ته وې تعجب ته وکړه نو دا ته ولې سزا د دې کار وې او دا اوس هم لګا دا د دې کار ډېر قبیح دی نو ذالک دا اوس دې لپاره دلیل وې ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق دا سزا دی دا پارا دا دی وجن دا یا دا گناہ دا دی وجن غٹ دا چه بشک اللہ نازل کرو دا کتاب پا سبب دا خکار کولو دا حق و دا پٹاو بلاق مخی مگی بسبب اظہار الحق نو اللہ کتابونا انبیاء دی دا پار رو لیو چه مسئلہ خکار کرو دیوی پٹے کے خدا اللہ مقابلہ کئی کرا. Whoa!